سلام درنو زده کوونکو ستړي مشي د افغانستان الکترونیکي زده کړې دي د ژورنالیزم څانګه د شپږویشتم لوست وایو. په تېرو درسونو کې تحلیلي لیکنې موږ شروع کړې وې چې سر لیکنه باندې مو بحث وکړو. نن په کالم لیکنه باندې بحث کوو او دا کالم لیکنه پیژنو. لومړی راځو د کالم لیکنې کالم کلمې ته چې کالم کلمه پیژنو. د کالم کلمه د فرانسوي ژبې کالم او همدارنګه د لاتیني ژبې کالم نه کلمو څخه اخیستل شوې ده. دغه دوه کلمو څخه د انګلیسي ژبې کتلې ده چې په انګلیسي ژبې کې ورته چې ویل کېږي کالم. د دغه کلمې لغوي معنی چې ده ستنده، همدارنګه څلی دی، منار او ستون. لغوي معنی یې څه ده؟ ستن، څلی، منار او ستون. په فرانسوي ژبې کې ورته کالان او همدارنګه په لاتیني ژبې کې ورته کالم نه وایي چې دغه دوه کلمو څخه انګلیسي ژبې ته داخل شوې ده چې په انګلیسي ژبه کې ورته څه ویل کېږي کالم. د کالم کلمه په ورځپاڼو کې په دوه معناوو راځي. په څو معناوو راځي؟ په ورځپاڼو کې په دوه معنا راځي. لومړی د ورځپاڼو د مخونو عمودي ویش ته کالم وایي. په ورځپاڼو کې د مخونو عمودي ویش ته څه ویل کېږي؟ کالم ویل کېږي. دا ورځپاڼه کې د یوې لیکنې مخ دی. مثلا تاسو به لیدلي وي هغه یوه لیکنه کېږي څو کالمونو کې کېږي؟ داسې درې. لومړی معنا یې په ورځپاڼو کې دا ده چې دغه د لیکنو عمودي ویش ته څه ویل کېږي؟ کالم. داسې عمودي ویش دی که نه کته دغه ته څه ویل کېږي؟ کالم ویل کېږي. په ورځپاڼو کې کالم په دوو معناوو راځي. لومړی چې دی د ورځپاڼو د مخونو عمودي ویش ته کالم ویل کېږي. دغه عمودي چې ورځپاڼو کې لیکل کېږي همدغه ویش ته کالم ویل کېږي. چې دغه ویش مو وکړو دغه وګوره ښه، اوس په ورځپاڼو کې دغه د درې کالمونو کې لیکنې کېږي. یو وخت شپاړس اته دغه کالمونو کې به لیکنې چې کېدلې کېدلې. بل دویم د ژورنالیستیک لیکنو یو ځانګړی ژانر دی. په ورځپاڼو کې خو یو دغه د لیکنو عمودي ویش ته کالم ویل کېږي. بل په ژورنالیستیکو لیکنو کې یو ځانګړی ژانر دی. ځانګړی ژانر په توګه څه کېږي؟ کارول کېږي. کالم د سرلیکنې په شان دی. لکه څنګه چې سرلیکنه وپېژندله همدغسې کالم هم دی چې په تحلیل پکې کېږي او موضوعات پکې هماغه شان سرلیکنې په شان راوړل کېږي. هغه تحلیلي لیکنه ده چې د لیکوال نوم ورسره لیکل کېږي. په سرلیکنه کې د لیکوال نوم نه و، خو په کالم کې څه دی؟ د سرلیکوال د لیکوال نوم څه کېږي؟ ورسره راوړل کېږي. دا نوم کېدای شي مستعار هم وي. چې په کالم لیکنه کې لیکوال کولی شي چې مستعار نوم څه کې هم راوړي. بل لیکوال پکې خپل او د نورو خلکو نظریات ځای په ځای کوي. کالم کې څه کېږي؟ لیکوال خپل نظریات او د نورو خلکو نظریات پکې څه کوي؟ وړاندې کوي. کالم کې څه کېږي؟ لیکوال خپل نظریات او د نورو خلکو، نور خلک څوک دي؟ د ټولنې خلک دي. هغه نظریات چې دوی لري په کالم کې څه کوي؟ وړاندې کوي. د کالم ارزښت راځو چې کالم څه ارزښت لري په ژورنالیزم کې. ارزښت یې څه دی؟ کالم یو ارزښت دار چې د خبرونو پاتې موضوعات پکې راوړل کېږي. څه کېږي؟ د خبرونو پاتې موضوعات پکې راوړل کېږي. کوم موضوعات پکې راوړل کېږي؟ هغه چې د خبرونو نه پاتې وي. لکه موږ چې ویلي د خبر لپاره تازه والی مهم دی. نو ژورنالستان ډېر وخت بیړه کوي، هغه تازه معلومات خلکو ته وړاندې کوي. خبر کې ډېر موضوعات پاتې کېږي، هغه بیا چیرته راوړل کېږي؟ په کالم کې راوړل کېږي. هغه چې د پیښې زیاتره وخت څېړنې پکې راوړل کېږي دغه کالم کې، هغه موضوعات راوړل کېږي چې پاتې وي، د ډېرو خبریالانو نه پاتې شوي وي، د خبریالانو ورته پام نه وي ورخوتې، هغه بیا څوک راوړي؟ کالم لیکوال یې په کالم کې څه کوي؟ ټولنې خلکو ته وړاندې کوي. بل دوهم ارزښت چې دی د ورځپاڼې لپاره بازار موندونکی دی. بازار موندونکی لکه څرنګه چې د هر څه لپاره بازار موندونکي شیان وي. مثلا یو تجار چې دی خپلو تولیداتو لپاره یو بازار موندونکی شی چه کوي؟ وړاندې کوي. د مارکر قلمونو کمپنی چې ده په خپلو دغه مارکر قلمونو کې یو داسې ځانګړی قلم دوی لري چې بازار موندونکي په چه کې ځان ته رامانت کړي. دغه قلم د نورو څخه ځانګړتیاوې جدا وي، ښې ځانګړتیاوې لري او استعمال یې ډېر ښه وي. په دغې باندې بازار موندونه ځان ته کوي. په ژورنالیزم کې بازار موندونه بیا په ورځپاڼو کې چی کې کېږي؟ په کالم کې کېږي. په کالم باندې هغه ورځپاڼو کې چې کالم لیکل شوی وي او هغه خلک ډېر لولي،
هغه ورسپانو کې چې کالم لیکل شوی هغه ورسپانې ډېر اخیستل کېږي همدغه کالم لپاره، ځکه چې کالم خلک ډېر خوښوي، د ټولنې خلک ډېر خوښوي، او دغه د ورسپانو لوستونکي چې دي دا کالم ډېر خوښوي او ښایي ورسره سات شي کې تېرېږي. دریم، د ورسپانې لپاره روح دی، کالم چې دی د ورسپانې لپاره روح دی. بغیر له کالم او پیچر چې دی ورسپانې مړې دي، مثلا وژل شوي دي. د ژورنالیزم او کالم پوهان او د همدارنګه د پیچر پوهان وایي که چیرې په ورسپانې کې کالم او پیچر نه وی، که دغه په چیرته پکې راوړل نه شي، نو ورسپانې خپل روح د لاسه ورکوي، بیا څوک نه ګوري. ځکه خبر، راپور او نورې لیکنې په تلویزیون، راډیو او آنلاین رسنیو کې له ورسپانې ډېر ښه شکل سره وړاندې کېږي. په تلویزیون کې ورسره ویډیو وي، انځور وي، هر شی وي. همدارنګه آنلاین رسنیو کې دقیقه په دقیقه معلومات پکې وړاندې کېږي. نو خلک مجبور نه دي چې راپور او خبر چې کې ورسپانه کې ولولي، ورسپانې ته پتم شي، ورسپانه واخلي او دلته یې ولولي. خلک یې سمدستي آنلاین رسنۍ لري، هماغه شیبه ترې خبرېږي. خو کالم دی چې ورسپانو ته یې روح ورکړی دی. بغیر چې په کومه ورسپانه کې کالم او پیچر نه وي لیکل شوی، دا ورسپانه نه بلل کېږي، دا ورسپانه نه ده. ورسپانه کې باید کالم او پیچر موجود وي تر څو ورسپانې ته روح ورکړي او خلک یې ولولي. دا د کالم ارزښت چې خورا زیات ارزښت په چي کې ژورنالیزم کې لري. راځو، ولې کالم لیکو؟ ولې کالم لیکو؟ کالم ولې لیکل کېږي؟ لومړی، د خلکو سره د فکري اړیکې په مخه دا په دې معنی چې د خلکو ترمنځ فکري اړیکه رامنځته کوي. مثلا په کالم کې د خلکو فکر او نظریات وړاندې کېږي. د یو کس نظر چې پکې وړاندې شو، نو په ټولنه کې عموم زیات وخت خلک چه کوي، یو شان فکرونه لري. نو دا چې دی د خلکو ترمنځ فکرونه د فکري اړیکې په مخه لیکل کېږي. همدارنګه د موضوعات په اړه د شخصي نظر څرګندول، شخصي نظر د موضوعاتو په اړه ځکه څرګندول چې شاید دا نظر یا د خبریال دغه د کالم لیکونکي وي یا د عامو خلکو وي چې په کالم کې چه کېږي راوړل کېږي. دریم، د یوې مسلې د اهمیت ورکولو په مخه باید هغه مسلو ته اهمیت ورکړل شي چې د ټولنې لپاره په درد وخوړل شي، نه داسې موضوعات چې د یو چا پکې شخصي ګټې نغښتې وي. متاسفانه اوس زیاتره ژورنالیستان چې دی د شخصي ګټو لپاره د پیسو په بدل کې یا د یو بل څه په بدل کې خلکو ته د خلکو موضوعاتو ته ارزښت ورکوي. خو نه، باید هغو موضوعاتو ته ارزښت ورکړل شي چې په ټولنه ورته ضرورت لري او تاسو په ټولنه کې اړتیا وینئ. بل، د عامو خلکو د احساساتو د انځور ښه وسیله ده. د عامو خلکو د احساساتو د انځور ښه وسیله ده. ټول خلک احساسات لري، عام خلک عام احساسات لري. او موږ وویل چې کالم کې د عامو خلکو نظرونه وړاندې کېږي، نو کالم د عامو خلکو د احساساتو لپاره یوه ښه وسیله شو چې پکې انځور شي. د لوستونکو د ذهن آرامونې په مخه، لکه موږ چې مخکې هم ډېر ویلي، ژورنالیزم د خلکو د ذهني آرامونې لپاره چه کېږي، پر مخ وړل کېږي. نو کالم هم همداشانې خلکو ته ذهني آرامونه ورکوي، نه دا چې ذهني آرامونې په ځای ورته چی ورکړي، ستونزې او مشکلات ورته جوړ کړي، نه. کالم چې دی د خلکو د ستونزو د هواري په مخه لیکل کېږي او خلکو ته ذهني آرامتیا ورکوي. بل، هغه څه لیکلی چې د رسنۍ د خپل اړخه نشي لیکلی، ځینې وخت سانسور رامنځته کېږي. داسې موضوعات رامنځته کېږي چې د حکومت لخوا رسنیو ته اجازه نه ورکړل کېږي چې دغه موضوعات له رسنیو څخه خپاره کړي. خو بیا کالم لیکوالان بیا چه کوي؟ د خپل شخصي نظر په لرلو سره دغه موضوعات رااخلي او په کالم کې ورته ځای ورکوي، وړاندې کوي. ځینې موضوعات شته چې په حکومت لوري په اجازه نشته چې رسنۍ پې خپل رسمي ادرس نه خپاره کړي په خبر یا راپور په بڼه. دا رسنۍ نشي کولی، ځکه چې د حکومت لوري بندیز دی. خو له دغسې موضوعاتو چې بیا خبریالان خبر شي او دلته چې د ټولنې د خیر لپاره وي او باید ټولنه ترې خبره شي او ټولنې د سترګو څخه پټ وي او دا پوهیږي چې ملي ګټې پکې خوندي دي او د ټولنې په خیر دي، دغسې موضوعات بیا چه کوي؟ په کالم کې لیکي. لکه مخکې چې موږ ویل، کالم کېدای شي په مستعار نوم باندې هم ولیکل شي. نو دغسې موضوعات ته بیا خبریالان دلته توجه ورکوي. خو دغه موضوعات باید په داسې حال کې خپاره شي چې خبریال باید وپوهیږي چې په دې کې ملي ګټې خوندي دي، همدارنګه کلتوري، عقیدوي، مذهبي ګټې ټولې پکې چای دي، خوندي دي، بیا باید خپاره کړي. درنو زده کوونکو،
نن مو کلم سرزان و پیژندو کلم پیژندنه مو ویل او همدارنګه په ارزښت مور له خبرې وکړلې اولی کلم لیکو په دې ملک بحث وکړو با کلم مو ویل چې د فرانسوي او لاتینی کلمو څخه خستل شوی د انګلیسي ته بیا راغلی چې په انګلیسي کې ورته کلم وایي لغوي معنی ستن څلی منار او ستون دی د کلم کلمه په ورځپاڼو کې په دوه معناو راځي د ورځپاڼې د مخونو عمودي ویش ته کلم وایي او بل په ژورنالیزم کې یو مهم ژانر دی کلم د سرلیکنې په شان هغه تحلیلي لیکنه ده چې د لیکوال نوم ورسره لیکل کیږي دغه لیکوال نوم کولی شي چې مستعار هم ولیکي لیکوال پکې خپل او د نورو خلکو نظریات ځای په ځای کوي د کلم ارزښت کې مو ویل چې د خبرونو پاتې موضوعات پکې وړاندې کیږي د ورځپاڼې لپاره بازار موندنې په توګه باندې دنده پر مخ وړي د ورځپاڼې لپاره روح دی او همدارنګه بغیر د پیچر او کلم ورځپاڼې نه دي بل مو ویل چې ولې کلم لیکو کلم د دې لپاره لیکو چې د خلکو سره د فکري اړیکې په مخه رامنځته شي د موضوعاتو په اړه د شخصي نظر څرګندونه وشي د یوې مسلې ته د اهمیت ورکولو په مخه یې لیکو همدارنګه د عامو خلکو د احساساتو د انځور ښه وسیله ده ځکه یې لیکو د لوستونکو د ذهن ارامونې په مخه یې لیکو هغه څه لیکله چې رسنۍ د خپل اړخه نشي لیکلی همدغې لپاره بیا موږ کالم استعمالوو د نن درس همدومره وو په راتلونکو درسونو کې به په کالم لیکنه وغږیږو چې کالم څنګه لیکلی شو څنګه لیکل کیږي تر بیا ښې چاري.